introduction to financial statements. د introduction to financial statements باره کې که زه خبره کوم د دې نه مخکې ضروري ده چې مونږه یو څو خبرې ذهن ته واچوو. آیا چیرې هم تاسو چېرته سوچ کړی دی چې پیپسي یا کوکاکولا مشهور کمپنیانې دي، په دې کې کومه کمپني ښه ده یا په دې کې کومه کمپني ډېره مضبوطه ده، د کومې کمپني ګټه سیوا ده، د کومې کمپني خرچې سیوا دي، یا موږ په کمې کمپنۍ کې انویسټمنټ وکړو، لکه دا ټویوټا یا هونډا اگزامپل شي، یا مختلف فارماسیوټیکل کمپنیز دي لکه جی اس کے ده، ګیټس ده، ایبټ دي. په دې کې کومه کمپني ښه ده او کومه کمپني خرابه ده؟ د دې سوالونو جوابونه که مونږ لټول غواړو نو ضروري ده چې مونږ فاینانشل سټیټمنټس وپېژنو. فاینانشل سټیټمنټس باندې خبرو کولو نه مخکې که تاسو ګورئ نن په دې رڼي کلاس کې به مونږ دا 3-4 ټاپکس کور کوو. لومړی زموږ ټاپک به وي ډیفینیشن اف فاینانشل سټیټمنټس، بیا مونږ ډسکس کوو فاینانشل سټیټمنټس اینډ اکاونټینګ سایکل، بیا objective of financial statements، and بیا why we should trust financial statements، او بیا types of financial statements. financial statements خو مختلف طریقو باندې ډیفاین کېدی شي، خو د دې اسان ډیفینیشن دا کېدی شي چې دا یو پیج ډاکومنټ دی، دا یو پیج کاغذ دی چې په دې کې موږ ته د کمپنۍ متعلق مختلف معلومات ملاویږي. دا معلومات د کمپنۍ د فاینانشل سټرنث حوالې سره هم کېدی شي، دا معلومات د دې باره کې هم کېدی شي چې کمپنۍ څومره یو کال نیم کې ګټه کړې ده که تاوان کړی دی. دا د دې باره کې هم کېدی شي چې د کمپنۍ ایسټ څومره دي او د کمپنۍ باندې قرضې څومره دي، په دې کې د مالک حصه څومره ده. ان شارټ مطلب دا دی چې فاینانشل سټیټمنټس یو پیج ډاکومنټ دی چې په دې کې موږ ته د کمپنۍ ریلیټډ مختلف معلومات حاصلېږي. دې سلایډ کې ما تاسو ته مختلف ډیفینیشن درکړي دي. دې ډیفینیشن نه تاسو ته پوره اندازه کېدی شي چې فاینانشل سټیټمنټ څه شی دی. د فاینانشل سټیټمنټ استعمال به څوک کوي؟ لکه موږ وویل چې دا یو پیج ډاکومنټ دی، دا موږ ته مختلف معلومات راکوي. نو بیا دویم کوېسچن دا راځي چې یاره آیا فاینانشل سټیټمنټ به څوک استعمالوي؟ نو فاینانشل سټیټمنټس چې کله جوړیږي نو دا د عام عوامو لپاره جوړیږي. دا عام عوام هم استعمالولی شي، هغه خلک چې څوک انویسټمنټ کول غواړي، څوک په کمپنیانو کې پیسې لګول غواړي، دا بینکس هم استعمالوي، مختلف فاینانشل انسټیټیوشنز یې استعمالوي، او ګورنمنټ ایجنسیز هم فاینانشل سټیټمنټس استعمالوي. بیا بل کوېسچن دا راځي چې آیا د فاینانشل سټیټمنټ بعد څومره موده بعد جوړیږي؟ نو فاینانشل سټیټمنټس کال بعد هم جوړېدی شي. که کال بعد موږ فاینانشل سټیټمنټ جوړ کړو نو دې ته وایي اینول ریپورټس. دا نیم کال بعد هم کېدی شي او کوارټرلی بیسس باندې هم کېدی شي. که نیم کال بعد سټیټمنټس جوړ شي هغې ته به وایي سیمی اینول فاینانشل سټیټمنټس، او که کوارټرلی یا 3 میاشتې بعد موږ جوړو نو هغې ته به بیا موږ وایو کوارټرلی فاینانشل سټیټمنټس. اوس که تاسو رایاد کړئ موږ په اکاونټینګ سایکل باندې پوره خبره کړې وه او موږ په کورس کې مختلف سټیپس ویلي دي. که دې مخامخ سلایډ باندې تاسو وګورئ نو نن چې کوم دی شپږم سټیپ د اکاونټینګ سایکل چې کوم دی د فاینانشل سټیټمنټس وي، او نن موږ په دې فاینانشل سټیټمنټس باندې خبره کوو. د فاینانشل سټیټمنټس ابجیکټیو څه دی؟ یو کمپني به ولې فاینانشل سټیټمنټس جوړوي؟ نو که څوک انویسټمنټ کول غواړي د دې انویسټمنټ لپاره ډېر ضروري انفارمیشن پکاري د هر یوې کمپنۍ مطابق، ځکه چې په مارکیټ کې ډېر شی کمپنیانې دي. نو که څوک انویسټمنټ کوي نو ظاهره خبره ده هغې ذهن ته مختلف کوېسچنز راځي. لکه لومړی کوېسچن دا راتلی شي چې هاو سټیبل د کمپني از، دا کمپني څومره سټیبل ده. دې نه علاوه بل کوېسچن راتلی شي چې کین د کمپني پے آل اټس لایبلیټیز، آیا دا کمپني خپل ټولې قرضې ورکولی شي؟ آیا دا کمپني په ګټه کې ده، په تاوان کې ده؟ آیا دا کمپني ټیکسز څومره ورکوي، د تاوان څومره کړی دی، د ګټې څومره کړي دي؟ نو د دې سوالونو جوابونه که څوک لټول غواړي نو د هغې لپاره ضروري ده چې هغه فاینانشل سټیټمنټس وپېژني. او د فاینانشل سټیټمنټس مین ابجیکټیو هم دا دی چې دا موږ ته مختلف قسم معلومات راکړي. که تاسو د سلایډ د رایټ سایډ ته وګورئ کوم ځای کې چې ما یلو لیکلی دي، دلته تاسو ته پته لګي چې فاینانشل سټیټمنټس موږ ته معلومات راکوي د اکنامک ریسورسز باره کې. اکنامک ریسورسز ته موږ ایسټس وایو. دا موږ ته معلومات راکوي چې یو کمپني باندې اوبلیګیشنز څومره دي، مطلب په هغې قرض څومره دی، په دې کمپني کې ارننګ کیپیسټي څومره ده، د دې په دې ریسورسز او په اوبلیګیشنز کې په یو خاص وخت کې فرق څومره راغلی دی، مطلب چې ایسټ څومره سیوا شوي څومره کم شوي دي، یا قرضې څومره سیوا شوي څومره کمې شوي دي. بیا دا فاینانشل سټیټمنټس موږ ته دغه هم ښیي، دا ډسکلوزر اف اکاونټینګ پریکټسز فالوډ وایل پریپیرینګ فاینانشل سټیټمنټس. فاینانشل سټیټمنټس ته موږ ته دا پته هم لګي چې یو کمپني چې کله د فاینانشل سټیټمنټس جوړول نو دې کم پرنسپلز فالو کړي دي د دې د جوړولو دوران کې. بیا مخکې د دې نه که موږ نور هم وایو چې د فاینانشل سټیټمنټس نور څه ابجیکټیو کیدی شي، یا یو عام کس ته ولې ضروري ده چې هغه د فاینانشل سټیټمنټس وپېژني، نو د هغې جواب
ظاهره خبر د موږ الریډي ډیسکس کو چې دا موږ ته انفارمیشن راکوي ولې چې که کس غواړي چې یاره پیپسي یا کوکا کولا ښه ده که خرابه ده نو دا الموسټ امپاسبل ده چې هغه پریکټیکلی لاړ شي او په خپله دا کمپني وګوري چې یاره دې کې ایسټ څومره دي دې کې ګاډي څومره دي د دې بلډینګ څومره دی د دې مشینري څومره ده د دې ګټه څومره وه دا خبرې پریکټیکلی نه کېږي نو دې لپاره ضروري ده چې د په ځای د دې چې سړی پریکټیکلی لاړ شي هلته هر څه وګوري یو شارټ کټ څه کیدی شي چې یو انویسټر د دې کمپنیانو فاینانشل سټیټمنټس وګوري بیا بله خبره دا راځي یو اهم کوېسچن چې هره آیا مونږ تللی نه شو یو څیز په خپله فزیکلی ویریفای کولی نه شو نو مونږ به هم ظاهره خبره د فاینانشل سټیټمنټس ګورو نو فاینانشل سټیټمنټ خو جست یو پیج دی یو اهم کوېسچن دا راځي چې وای شوډ وی ټرسټ فاینانشل سټیټمنټس چې په دې فاینانشل سټیټمنټس کې چې کمپنیانو کم انفارمیشن ورکړي دي په دغه انفارمیشن باندې مونږ اعتماد ولې وکړو د دې خبرې څه ګارنټي ده چې دا دوی څه لیکلي دي دا دوی رښتیا لیکلي دي یو کمپني خپل ټوټل ایسټس د 1 लाख په ځای باندې 1 کروڑ هم شو کولی شي او د 1 کروڑ په ځای 10 کروڑ هم شو کولی شي مونږ ته به څنګه پته لګي چې دا کمپني ټیک وایي که غلط وایي ځکه چې مونږ خو پریکټیکلي تللی نه شو چې هلته چیک کړو دا الموسټ امپاسبل ده نو د دې کوېسچن انسر د دوو اسپیکټس نه کیدی شي لاولنۍ خبره خو دا ده چې څومره فاینانشل سټیټمنټس کمپنیانې دي دا جوړوي نو دا د ګورنمنټ او د دې اکاونټینګ ریګولیټري باډیز د طرفه دا لازم ده چې کوم فاینانشل سټیټمنټس جوړیږي د هغې به اډیټ کیږي نو سینیئر اډیټرز ګورنمنټ ایجنسی یا اکاونټینګ فرمز والا اډیټرز به راځي او د دې فاینانشل سټیټمنټس به اډیټ کوي اډیټ مطلب هغه به ټک په ټک ګوري چې په دې سټیټمنټس کې دوی څه لیکلي دي دا واقعي پریکټیکلي د دې کمپنۍ سره شته که نشته نو د دې نه بعد به هغه اډیټر دا فاینانشل سټیټمنټ ساین کوي او د دې ساین کېدو نه بعد موږ ته پته لګي چې هغه واقعي دا سټیټمنټس رښتیا وایي دویم د دې انسر دا کېدی شي چې که یو کمپنۍ د قصده خپل ایسټ زیات شو کي په ځای د 1 लाख دا 1 کروڑ شو کي او اډیټرز نه دا غلطیانې مس شي سټیل دا نه ده پاسبل دا ځکه نه ده پاسبل چې کمپنۍ صحیح ده 1 लाख په ځای باندې 1 کروڑ خو به شو کي او انویسټرز به خوشحاله کي چېرې دا کمپنۍ ډېره زیاته مضبوطه ده خو کال لا به په دې کمپنۍ باندې ټیکسز راځي نو په حقیقت کې په دې کمپنۍ باندې ټیکس 1 लाख لګېدو خو که دې خپل ایسټس 1 کروڑ کوړي نو بیا به دا په 1 کروڑ باندې ټیکس ورکوي نو دا داسې مسایل دي چې دې ته و چې نه کمپنۍ په خپله هم غواړي چې هغه خپل ایسټ زیات شو نه کړي کم شو کولی شي خو زیات یې نشي شو کولی که کم یې شو کوي د هغې وجه به دا چې دا به په ټیکس باندې فایده اوچتول غواړي خو که یو کمپنۍ قصدن خپل په انفارمیشن کم شو کړي نو دا غیر قانوني ده او په دې باندې ښه هیوج پینلټي لګېدی شي بیا سوال دا راځي چې فاینانشل سټیټمنټ څو قسمه کیدی شي نو پریکټیکلی فاینانشل سټیټمنټس ډېر قسمونه کیدی شي دا په کمپنۍ باندې ډیپینډ کوي چې هغه څومره فاینانشل سټیټمنټس جوړوي دا 5م کیدی شي دا 10م کیدی شي دا 20م کیدی شي د کمپنۍ مرضي ده چې هغه څومره قسمه معلومات یا د خپل اسانتیا لپاره څومره سټیټمنټس جوړوي نو هغه جوړولی شي خو بای رولز دا ضروري ده چې هره کمپنۍ به ایټ لیست 15 فاینانشل سټیټمنټس خامخا جوړوي هغه دی انکم سټیټمنټ بیلانس شیټ سټیټمنټ اف اونر اکویټي کیش فلو سټیټمنټ اینڈ سټیټمنټ اف ریټینډ ارننګ Thank you so much. که ستاسو د فاینانشل سټیټمنټ سره ریلیټډ څه کوېسچن وي نو پلیز په دې ایمیل باندې هم ما سره رابطه کولی شئ او ډایرکټ واتساپ ګروپ کې هم ډسکس کولی شئ دا ویډیو په یوټیوب چینل باندې هم اویلیبل دي تاسو هلته کمنټس هم کولی شئ زه به کوشش کوم چې تاسو لا ستاسو د